په کابل کې د کرنیزو محصولاتو نندارتون جوړ شو. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له لوري د هېواد د بېلابېلو ولایتونو کرنیزو توکو، وچو او تازه میوو ته د بازار موندنې په موخه دغه نندارتون د کابل په بادامباغ څېړنیز فارم کې د راتلونکو 4 ورځو لپاره جوړ شوی دی. دا نمایش د دې لپاره کېږي چې تولیدونکی راشي د اخیستونکي سره قرارداد لیکو او ورسره د خپل محصولاتو په رابطه باندې بازار موندنه وشي. وزارت صنعت و تجارت و وزارت محترم زراعت ارتباط بسیار نزدیکی کاری داشته و با هم لازم و ملزوم می باشند که با حمایت‌های همیشگی یکدیگر می توانند در رشد صادرات، ایجاد اشتغال، افزایش عواید ملی و در کل اقتصاد کشور مؤثر و کارا باشد. منابع اقتصادی که در بخش زراعت هستند، زراعت و مالداری هست، به حرکت آمد. دوم سال تقریبا 50% محصولات خوب شد. این سالی که میبینیم همه محصولات زراعتی پریمان است. او محصولات زراعتی با کیفیت و ارگانیک. د اسلامي امارت یو شمېر لوړپوړو چارواکو د دغه نندارتون د پرانیستلو په مراسمو کې ګډون کړی و. هغوی وویل چې په هېواد کې هر ډول پانګونې ته ښه زمینه برابره ده او دوی به د کرنې، مالدارۍ، همدارنګه د سوداګرۍ او صنعت د پرمختګ لپاره مناسب فرصتونه رامنځته کړي. له نیکه مرغه د افغانستان اسلامي امارت په بیا حاکمیت سره په هېواد کې د غیر رسمي اقتصاد فعالیتونه په پراخه کچه راټیټ شوي. د کوکنارو کښت صفر ته راښکته شوی او د بدیل معیشت مختلفې پروژې د پلي کېدو په حال کې دي. د افغانستان اسلامي امارت د هېواد د کرنې او مالدارۍ سکتور د پیاوړتیا په موخه مسلسلې هڅې کوي چې د کورنۍ محصولاتو د ملاتړ او د وارداتو د تعویض مناسب سیاستونه پلي کړي. اسلامي امارت ټولو پانګوالو او سوداګرو ته بلنه ورکړې ده چې د افغانستان په مختلفو سکتورونو کې پانګونه د مختلفو سکتورونو کې د پانګونې لپاره زمینه برابره ده. باید له دې فرصتونو څخه استفاده وشي. د افغانستان د کرنې او مالدارۍ سکتور د پانګونې ښه ظرفیتونه لري. موږ یو ځل بیا له کورنیو او بهرنیو شرکتونو او کمپنیو څخه غواړو چې د افغانستان د کرنې او مالدارۍ په سکتور کې پانګونه وکړي. په هېواد کې د لویو بنسټیزو پروژو د پلي کېدو سره په هره برخه کې اقتصادي پرمختګونه رامنځته شوي او د افغانۍ ارزښت ورسره لوړ شوی دی. د سوداګرۍ د خونې مسؤلینو له سوداګرو او هټیوالو وغوښتل چې د مصرفي توکو بیې دې هم راټیټې کړي. بل مې د دغه ټلیفون څخه په ټولو تجارانو باندې ژر دی چې ډالر په بېسارې توګه ارزانه شوی دی، په خپلو نرخو کې تغییر راولي. که چېرې په نرخو کې اوس هم ټوله شان په هغه نرخ کې ښاروالۍ هم څخه مې خواهش دی چې موږ ورسره همکار یو چې باید په نرخو کې په ټولو نرخو کې باید تغییرات راسي چې وکولی شو د افغانستان خلکو ته یوه ورځ یو ډالر، یوه افغانۍ جګ شي یا 2 افغانۍ جګ شي، ټوله نرخونه ورسره جګ شي. ولې تقریبا د 1 میاشتې راڅخه دې خوا چې نرخونه راکښته شوي دي، ارزو مې دغه ده چې په دې کې ټوله کوشش سره وکړي او ټوله خصوصي او ټوله دوکانداران او د فروشان ټوله په دې کې باید پوره همکاري وکړي. په دغه نندارتون کې د هېواد د کرنیزو او مالدارۍ محصولاتو ترڅنګ بېلابېل تولیدي او سوداګریز توکي او د میرمنو په لاسونو جوړ شوي صنایع او ښځینه لباسونه هم نندارې ته وړاندې شوي دي.